پاکستان ته بد خبر. ملا یعقوب هند سره د اړیکو ښه کولو وړاندیز کړی او پوځي مرستو ته یې سترګې نیولې. بلخوا هندي پلاوی هم کابل ته راغلی دی. دا چې تازه ملا یعقوب څه ویلي جزئیات هم دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. پاکستان ډیره هڅه وکړه چې طالبان پرې نږدي چې هند سره اړیکې ولري، خو ښکاري چې طالبان یې کیسه کې نه دي. تازه خبر دا دی چې د طالبانو د دفاع وزارت سرپرست له یوې هندي رسنۍ سره په مرکه کې ویلي چې له هند سره د ښو ډیپلوماټیکو اړیکو غوښتونکی دی. د طالبانو د دفاع وزارت سرپرست ملا محمد یعقوب مجاهد چهارشنبه د غبرګولي پر 11مه د هند له نیوز 13 سره مرکه کې کړې دي. ملا یعقوب په دغو خبرو اترو کې له هند سره پر سیاسي او دفاعي اړیکو ټینګار کړی او له افغانستان سره د هند له مرستو مننه کړې ده. هغه ویلي، موږ د هند پر مخ د خپلو دروازو په پرانیستو سره د دغه هیواد هرکلی کوو او هیله من یو چې هند هم اړین اقدامات وکړي او له موږ سره خپلې اړیکې پیاوړې کړي. هغه ویلي چې له هند سره د اړیکو د پیاوړي کېدو په صورت کې به په هند کې د طالب ځواکونو د پوځي زده کړو زمینه هم برابره شي او په دې برخه کې هیڅ کومه ستونزه نشته. ملا یعقوب نیوز 13 ته ویلي، زموږ پوځ د نړۍ یو لوی پوځ دی. په دغو خبرو اترو کې هغه له هند غوښتي چې په افغانستان کې د خپل سفارت بیا پرانیزي تر څو د دواړو هیوادونو ترمنځ ډیپلوماتیکې اړیکې دفاعي همکاریو ته زمینه برابره کړي. هغه ویلي، که څه هم له پاکستان سره ډیپلوماتیکې اړیکې لري، خو په دفاعي برخه کې له دغه هیواد سره هیڅ پرمختګ نه دی شوی. ملا یعقوب په دغو خبرو اترو کې له القاعده سره د طالبانو هر ډول اړیکې رد کړي دي او ویلي دي چې له دغې شبکې سره هیڅ کومه نوې اړیکه نشته. هغه زیاته کړې، موږ هڅه کوو او تیار یو چې له امریکا سره نوې اقتصادي، سیاسي او نورې اړیکې ولرو. دا هیڅ کومه ستونزه نه لري. بلخوا، پر افغانستان د طالبانو تر حاکمیت وروسته د لومړي ځل لپاره د هند د بهرنیو چارو وزارت یو لوړ پوړي پلاوی کابل ته رارسېدلی دی. د هند د بهرنیو چارو وزارت نن پنجشنبه د جون 2مه د غبرګولي 12مه په یوې اعلامیه کې ویلي چې کابل ته د دې پلاوی د سفر هدف له افغانانو سره د هند د بشري مرستو بهیر څارل او په دغه هیواد کې د هند په مرسته د پیل شوو پروژو څخه لیدنه ده. د هند د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې همداراز ویل شوي چې یاد پلاوی به له لوړ پوړو طالب چارواکو سره وګوري او له افغانانو سره د هند د بشري مرستو په اړه به ورسره خبرې وکړي. په بیان کې ویل شوي چې دا پلاوی به افغانستان ته د سفر په ترڅ کې په بشري مرستو کې له ښکېلو نړیوالو سازمانونو سره هم وګوري.